को दोनों को पनिशमेंट नहीं देते, तुम पनिशमेंट करो, पनिशमेंट कर, तू हारा है पनिशमेंट कर, चल तू हारा है ये मैच, तू हारा है पनिशमेंट कर, मेरे पास रिकॉर्डिंग है, दिखा रिकॉर्डिंग, ये मैच जो हारा है ये जरी के साथ दिखा, अब ये मैच तू हारा है, क्या हुआ फट गई, ये तो दोगला इंसान, दोगला बेचारा, दोगला किसने हारा है, मिस्कीन, हाथ चूम ले मिस्कीन, मिस्कीन, चल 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 मिस्कीन, ना बोलियो इसाइल और साधिया निश्चित मिस्कीन, समझता जा, देख अपने कमेंट चेक कर, अपने कमेंट चेक कर, दोगला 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 बाप बाप दोगला बाप दोगला, तेरा नया नाम है दोगला, और दोगला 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 बाप दोगला, तमीज कर दोगला, दोगला इंसान, दोगला इंसान, दोगला दोगला दोगला, एल का मतलब लूजर, यू आर ए लूजर, ऐसे रख, ऐसे रख, एल गाइस इसके सर के नाम लूजर आई, एल ओ एस ई आर एस ई आर, हाँ एल एल बना के रख, एल मतलब लूजर, बिग रिस्पेक्ट, हटा दिया, हटा दिया, दोगला आई वा बना के रख, एल का मतलब लूजर, सही लूजर है तू, आई वा एल तुम्हारा बाप, इसका लूजर हटाया क्यों है, हटाया क्यों है, और दोगले ऐसे कर, ऐसे कर, लूजर बना अपने चेहरे पे, लख दिलानत, चल लख दिलानत तेरे मुंह पे, भाग चल भाग, भाग भाग, कौन सा खत्म है तेरे, पनिशमेंट करो, भाग ना भाग ना, पनिशमेंट भाग ना भाग ना भाग ना, पनिशमेंट करो, दोगले भाग, दोगले वीपीएन बाप होता है बाप, फिर बाप बाप कर रहे, मेरा बाप है, यस हाँ यस, मैं तुम्हारा बाप, ओके ओके, अपनी माँ, मैं भी तेरा बाप हूँ, यानी मैं तेरी माँ का हस्बैंड हूँ, सही है, ए गांड मत, सही है सही है सही है, बाप ना क्यों बाप पे तू क्यों जा रहा है, क्यों गलत बात कर रहा है, क्यों गलत बात कर रहा है, डू नॉट गो ऑन फादर और मदर, खत्म, डोंट गो ऑन फैमिलीज, डोंट गो ऑन फैमिलीज, दोगले डोंट गो ऑन फैमिली, जूलस जदमोर उसे पुरमा कले या दगले خدام ما تو ایسا ستاپ لاری مورت ایل تزا ستاپ لاری پریش دا کسا کمی کیجو دا کوینزو دا پارا را قسم پا خودے والا دا سپایا والا کرانا مول شے والا کرانا مول شے دا زیم یاد و ساتا دا کوینز با مخ کیا و تب اور پسی دا قسی غاپی خپلا بیزتی بم که دا بل بیزتی بم که والا پا ٹک ٹاک کی دی سونا وقت تیر که شپک کالا دی تیر کل خود تم مول نشوی خز دا دی پیسی وغ کچا سلکڑی ماته وې چې راشه ولې ولادي سلکڑی کوینز د پاره خپل عزت مخر سوا کوینز به مخ کی وادر ته به ورپسې د غسی غاپه بل اورز راله وادر چې کله وسره سپورټ نه امارا بایې یې یې دا خبرې مبري شروع کی چې کله وسره دغه پیدا شي ماته یې ستا باپې مو دایم او غایم کونه ورکه وادری د ټول عمر د قسم په خوده په کوینزو کې کونه ورکړی دا ملیشیا والا کسانو ته تازه غونه والدی ما ته تازه غواله بل ته تازه غواله ما ته بده شي جنجالونه وک وادری چې وی ورسي واشي به وی ګیپټر اخ په لپلې کوي ته زما خلکو ته کنزلی کو زبستا خلکو ته ما غوسه ګورستا خلکو ته کنزلی تر ولی خلکو ته کنزلی تر ولی خلکو سپه انسان بیگ لاف بیگ ریسپیکټ والله چې سر می په ګرځول استاسو د لاس لاف یو برو بیگ لاف بیگ ریسپیکټ تاسی سپی بڑی راشی وادر دو بیتا بلال شو بتختی لاب یو والا دوستانو چه تاس سرا سرا ویجی دسی سپی سده دا دو پلار را وطلی دسی پلار را وطلی دسی دا کوینزو دل پارا بدا کونا مرگی کونا بلا بس پا مخ پلی زد گرانده کاماس پانو لخور و مورت داسی خبری کده وی وادی وریده دا پخپل دا زما مشر ولی مخ بدل کا السلام علیکم دا سما چیل دا سلام علیکم څنګه چلے تاسو چا لگا ته مونږه چا لگا علیکم سلام یار لا بی چا لگا ته مونږه ټول نه بیگ لب ولی په خیره کې ډیره خبره کوله ما یې یوسف ما یې دا والا ورو دم دې نه نن ما د پنیشمنت خبره وکي کنه خو مال چلو وعلیکم پنیشمنت مشو ما باندې ګډي وډي ورته ما ته بخپل زنګ وال وادر دي ودې خبرې به وکم ما ته بخپل کی جوړ چي ویور دونه ورسیږي وعلیکم زب دی باندې ویور سی واکوم په د باندې زما سپورټ کیږي ادول د سوره دی ونی شي
زه قسم خورم تاسو ته خو خپله ښه پته دلته په دې علاقه ګفټینګ پیسې کېږي پیسې دونه پیسې به زه په کونه منډم زه به پیسه کوم د ګاډي شوق زه نه لرم د کور شوق زه نه لرم وادي ورېده په دونه پیسو به زه څه کومه خوري به مور او پلار او ټوله دلته به د خلکو پامیل او د خلکو خویندې میندې به پې کنځمه د څه د ویورو دپاره د کوینځو دپاره رمون انسانه دوه کاله شپږ کاله ستا وشو کوینځ مخکې دي او ته ورپسې ته کله مړېږي که دا مړخ لري خو ماته وایي چې وایي زه به م ورته وایم چې دا صحیح دوا دی نولله که چا شل کړي سبا به م سترګې پټېکړي سبا خو دا څوک ونه وایي چې یوه رمونې د کوینځو دپاره د چا خور او مور وکنځله د چا ګفټرې وکنځو د چا هلته ویورې وکنځل داسې خو باید ونه شي که نه والکه دلته ټول په ټیک ټاک کې دوه منافقت روان دی په لا اله الا محمد رسول الله منافقت روان دی والکه داغې انسان هم خوشې بد کوي وادرې چې ګفټ چې دلته دلته دا هوسټینګ کوي او زما په خلاف خبرې کوي یا زما په ګفټر خبرې کوي خپل بروډونه په څه شي ګرموي راشئ ګپ شپ ولګوئ ساعت تېر کوي مینه محبت یو بل لور کوي بېرته ښکته شي تاسو خو نفرت پیدا کوئ څوک راپاڅېږي په یو پسې خبرې کوي څوک راپاڅېږي په بل پسې خبرې کوي دا دې څه معنا لري دې ته وایي منافقتوب دې ته وایي رزالتوب د کوینځو دپاره دا کار مه کوئ که دې خوښه وه راشه ګپ شپ ولګوه بېرته یې بند کوو زه په مخه دې ښه څه چل شو څوک چاله لګیا دی نور جانا ډس ته چاخور پسې ولګیږي ډس ته چامور پسې ولګیږي لا پړې دی نو ته چاخور مو وڅ پورې ټارګټ نکله خو یو کس نه بلا خبرې پسې نه کوم چې منافق تک درانی شي ولې پړې کړه ولې په خپل راته ویلې وته ما خپل ټارګټ کوم زبستا خپل ټارګټ کوم قسم په خوده وي وادرې خل وي ور یو لګو ترسي په لا اله الا الله محمد رسول الله په ګور کې مې اوس مې د خدای د یری مونږ کو د ما خام ز کلمه ورته تیرو ما ورته په دې شینو کې د زنه مال کا سوپ مې سپورټ کړي د سمې سپورټ کړي کنه ما به هیڅ سپورټ نه کړي قسم په الله همداسې مې ورته وویل سپی انسان دی شپږ کاله کېږي وادرې په لا اله الا الله محمد رسول الله دا کوینځ دی او دا د زما نه ورته ډېر ګفټینګ کېږي ده ونه ویل چې بس دی هلته لس سره شوې وه دې ته یوې بار راځئ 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 د خوله وهم دا مړخ لري که نه لري پرېږده ولي پرېږده سبا به دومره خاورې واوړې وادرې د خلک به وایي چې دا څه معنا لري ده د خلکو زړونه وګټه خلکو له مینه ورکړه نه په نفرت پسې ده زه ته قسم خورم چې یو بل د کوم ځای نیپال دی که د کوم ځای دی هغه یو چاته میسج لیکلی وي ده ورته چې ته پاکستان ته کنځلې کوو زه به ستاسو ملک پسې کنځلې کوم وادرې د دوی باندې به ګفټ را قاریږي او کوینځ به پلی کوي ولې ولې داسې کوئ تاسو خپل ګپ شپ لګوئ خپل ساعت تېروئ بالکل نه پکار ده پرېږده یا ولي ولي تاسو خندا خون کې تاسو داسې زه نه زه قسم کوم کنه که د دې لکانو په سر زه دلته ناست یم د دې لکانو په سر زه ګور ماته وی راوایخ لزی راخلم په لا اله الا الله محمد رسول الله که زما به ګیم خوخیږي زه به د مور نه حرمونه پیدا یم نه نه پرېږده پرېږده ولی کنټرول لکه نورزه زبی روپۍ راځي دا به په کونه منډم زبانی به زه کوم اے زبی خوري به ټول خوري به وادرې سکي به ټول او دلته به مرور جان وادرې دو نیتونه زبی او بول اور کمرا کړي د ګفټر خور مور بم ټارګټ کړي ولی زبی او بور تور کا یا او بو خو بکی لگے اس کا تیش می کو بتاوا کیو اے زبی زڑ گیا او بور تور کا سو مچ دیر مہربانی یار کرے دس یا لکان ما ولی دل وادی ورید ول شل کسانو تکینی دس پ ولی ولا بن خبری شروع کی دو ولی ولا گفٹر دس وکڑا دو ولی ولا کسانو دس چلو ک دس چلو ال تسمن دا لکان ما دی دس ور شل تو تکینی پدی وی ورسی واشی وس ما دته ویل ما زستا پلار مواد ورې د ویو تم با په کیو جاته و تم نه بوله ته او بدی باندې خبره ویور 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 چې ویور ډیر لاند شي پرېګه دا ولی بدی خبر تا سوق سپورټ کوي وادي ورې چې پدی جنجال ورې پاک دی حلا کوي دا یار پتا سردا خوان نه کوي ولی افریقا مې راوځه دې سره مې لګ غپ شپ ته اپتاو شو چې سره مې شوی دی افریقا اسلام علیکم افریقا علیکم سلام مونږه یا بالکل اوس مستی کو خیر دی افغان مو کو وسه مو کو اوس مستی مې افریقا دغه کې لپاره مې راوځه چې لکه خندار شي زموږ په خوله باندې یار او کنه اوس چې کوم ولی ورکا ډنګ سره کین او لموس په لا بو دوستان ولا قسم در تخرم وادر دا سونه مینه چې تاسو مال را کړی په لا اله الا محمد رسول الله د دې مینه لایق زنیم ولا چې ټول ټیک ټاک وادر دا که هوستر دې کار سره وادر خې کندې وکنلې د پاغه دنیا ممر من دا د موګي منډي ولی زه یو خبر کوم قسم دې زما یو خبر ته وکړه زه په سخه پښم په دره اې دې یوسف کسان دې پښتون دې پښتون دې زم خپل پښتون دې راشه په پښتو کې راته کنځلې لګي کای دې پښتانه دي زه په دې خپه شم چې پښتون راشي پښتون ته کنځلې کوي د بر په سر لعنت دې شي په داسې په موزه ته اوس خبره وکړه ما د قرآن ابل ورځ ناستم تاسو ته وي یو سایما وا یو هغه بل هغه جنۍ وا یوسف په خبره کوله هغه دوه بچم چې ګيري کوله پتا به تون نالت ولي پتا به تون نالت ملامت هغه ولي ولي دې غوستر وا دي ټول ته په یو سترګه باید وکړل شي الله د ناراضه کیږي ثانک یو جان مړه والله هغه ویډیو مې کتلې وا ما یې ته میسج کوم لوف یو ثانک یو ټول یو پښتانه یو ورور وادي ورې
زه د دې ګفټینګ لپاره نه د چا هوسټر ټارګټ کوم او نه ګفټر ټارګټ کوم وسه پورې مې نه ټارګټ کړو والله کې ټارګټ کوم یا ابري دې دې برو فاکس ساتي خپل کې لا به دوستانو والله مننه ټول ټیک ټاک راته تسلیم دې ستاسو د لاسه ستاسو د لاسه ام شت ثانک یو ډیکس پی ثانک یو سو مچ یار ډیر مې ربا ټارګټ دې ګلونو ډیر غټ دې قرآن ما فخر کو پته پښتنو باندې ما سر ما لالا سر خبر کول ما لالا ما غرزی سب سر میچ شو ما دا ڈی پی بھائی پختون بے خو ماشاءاللہ ما تو سپر کنزل لا غینه دی کڑی انن را شغم د پورا شو ماشاءاللہ دی کنزل وختی را سی راضی لکی راتا خو پختون خان تھینک یو سو مچ سب تو خو کنزل م کو پختون تا کنزل م کو مونږ م وخت ولی م خو وخت هر کس وخت کنزل م کو 10 منٹ شپک منٹ 10 منٹ اے یو گھنٹہ د چا غیبت کو نو کوم بډاری کې بندوم بزم د چا خور امور نه ټارګټ کوم چې استاد سه وکم دا غی پلان کې دي سه وکم استاد ګپټر د سه وکم استاد ګپټر د نور دی دا د نور پلی کیو دا مرد کې بچا دا ولی سبو یار پرګه دا زړګیا منه نه ور هډ یا زنه خلک لګو لګو په سو لپاره هر څه کوي لا به دوستانو والله ایک لب بیگ رسک یا دا وته دو مساور ډیر مهرباني ډیر مهرباني خوشاله اوسې سادیه خبرې نه کوي سادیه دا څه شپتا تم لوگ چھپڑ چھپڑ کر رہے ہو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا میں چھپ چھپ کر کے سن چھپڑ چھپڑ کیا ہے ہم سیریس باتیں کرتے ہیں ادھر ہم کام کی باتیں کیسے ہوے گا تو میرے لیے چھپڑ چھپڑ تھا کیونکہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تم کچھ سیکھو پھر تمہیں جنازہ کیسے ہو جائے گا یا سادی ته سو ما زما اردوم ډیره کمزور ده الا پختو راز په مینا به زمون خلک لاس ترانه ولا وادي ردو سي مجبور چي نفرت ته لاس واچو والله ہے لا بي برو والله بيګ لا بيګ ريسپيكت سادی ته جه پښتو نه نه تاسو غلولي لا بي پښتو مې سيکو پښتو سيکو وای کنه مورتي چیرته تلې وي تا خو چکر لته وسم په ایتالیا اڈلی کے انسان نے ہر سور یورپ تھا محبت او ولی ولا تا مال فالو بیکم نه درا کړی پی سی پی لګی سو پلیز راکه فالو به کوم یو ولی تاسو چا لګی ته مونږ چا لګی ته چا خطر ناس ته پاسه کې سبب د مونږ چا وو پولیس کی پرا پاتې کی زمون پلی ته ما وم نه پیږم د زړه سره زه غی سره کې نیم انسان خو انسان دی کنه یو دی کنه په دی ولی دا ګره ولی دا ګره مونږ مې ریګو خصو کوم مینا دا پورا پنځه کاله پاس پلا شو دا ریال بیل غارو تا پورا بیل غارو ولا پورا شپه تاسو ته ویډیو غانو دا یو مرګ دا ولی دا ولی اټلی دا ولی مې ورونه کوم بیا جرمنی له پنځوان کې مې دا کې ماينس 14 ګره دې انسان د کو سامان خټه او هر یو سیس دا ولې تر سړې چې یا چې زه سم کوم کنه خو زه کنسل چالم نه کوم زه چې څه کوم هغه ځان پسې یا پته نشته زه خندال فاز استعمالوم خو نا پلیز خزر ته خبر او کوم د ګلچا حته ذات لري ساته وادر به بری کوم بلایانو باندې دمو او سبانه پوی کوم چې تمړ شي زمنګ تر پلیز کرا پات چې دا و تر پلیز کرا پات چې دا انسان دی وای چې په یو چوکاټ کې پاتې چې تکلې جڑا شي کله وادر روغ انسان چې کله وادر د بیګم میګم شي مورته شي زمونږ فول پاک دی ولی الله فول مستی د مونږ هر یو سایډ اخلو افریقی ما تا ولی ته او یو بل مونږ سره مورته خوغه زمونږ مونږ ولا اغلا فلال په ګنګ کې شامل کړه نه ده نو مونږ غواړو مونږ لکه پارټي جوړ کړو مونږ ته یو استاد وګوره ګورو اے دا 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 دغه بس تا چیل شي کنه دا څوک دا ساحل سادیا ساحل سادیا خو لارسه سادیا چرته سادیا خو ال ریډی چیل دا سادیا آپ میری چیلا بن سکتی ہو بنا سکتی ہو سادیا پلیز یہ کیا بولتے تم کوئی جڑا نہیں ہوتی اس کی چیلا بن جاتے ہو مجھے سمجھ میں نہیں آیا نہیں یہ بولتا ہے تم ہمارے چیلا بن جاؤ لیکن تم اس کے چیلا کی کیا مانا ہے یار میں اس ساحل کو بولتا ہوں تمہارا منہ کیوں لگاتا ہے یار اس لڑکی کے تم ہٹاؤ ہٹ جاؤ السلام علیکم مینوال نن من سره فکر راغلی دا لیکن اس کو جاننا بھی پڑے گا نا یہ سادیا تم چیلا چیلا کا مطلب جانتی ہو تو چیلا مینز میں بتاتا ہوں چیلا مینز تجھے تو بہت یو نو یہ لوگ
इनके जो गुरु होते हैं उनके चेले होते हैं अपने दस लाइक देयर फॉलोअर्स फॉलोअर्स लीडर है ज़ारा सिंह अफ्रीकी और तो जवाब और तो और का क्या तूने क्या कहा सादिया इसने बोला तुम ये वाले काम मत करो प्लीज आदमी बन जाओ मैं तो हम मुरी हम मुरी दो मुरी एक से दस तक काम करेंगे करते हैं समा उर्दू डी खराब है यार पुख्तो की खबरें करो इंग्लिश की और सुरख खैर खबर उर्दू उर्दू सर में बलात्कारों को दासी वाम वाली से कसम डेर रज नरमानी माई दसर से गेम कॉल वाला मा वज दियो सर को लव यू दोस्तानो बिग लव बिग रिस्पेक्ट वाली से اسی دنه دنه ته خوشالی کوم ولید ازله میسه تخنیکی چې د افریقی سره کېنم قسم ده یقین وکړه زما او ستا خو ساحل لا ډیر خبرې مې نشي خو زه ډیر زیات خوشحال شم چې خبر شم ته ثوابي یې زه ډیر خوشحال شم خولي خولي د ثوابه ثوابه ټوپي ابي کول وګوره ولی الله ټول خواهش کوم دې ثوابي کې ساحل لمه لاو شوی دی را مخ باندې ولله دا ساحل دی بازار تر ابي ستو دي زه پسې ولا ګمړګان و تړل دا دا چلو ګمړګان یو د ساحل فل پاکوی زاسم دبي ل راځو اوس پکې ساحل اوس په خامخا دبي ل راځو نجيب ثانك يو ان شاء الله یار موست ویلکم اچ راز انسر دا ولیم پلار کراول ته خاص په ملکونو اے ولی او صاحب لار شو کنه مزه نه لرم پاسپورت نه لرم کنه ولا که تاسو دې دلې مې دلته او خا په زبر راشم که فرانس ل راغلم بلاو بشو لا ته جرمني ل راشه زه جرمنی ته سورج بعد درځم ان شاء الله سورج بعد اے زما د خور دروازې کلاو دي ما سره غټ کور دی راشه زبر ډیر زیات خوشحال شم کراغلی ان شاء الله نه خو زه دا غلط کار نه کوم کنه زه غلط کار زما رور دی زړه سره زما رور یا صحیح دی لوی برو ولی دی خوخته افریقا زما ټول خوختی ولی میم خوخته بالکل ولی خو ډیر سمارټ انسان دی دی ولی خو فل پاک دی پا ولی ولی په تشکیلاله درشته لري هغه وځ دا کار کوم زبیده اے راځي کوئی مونږ نه نورځه تا د خدای په واکې مونږ هر یو شوق لرو مونږ نه نه کو پسکیم کاغذ نه دی کار کی او کساری ای او کچیل لوی لوی دوستانو ملي کوي بس تا درنه نه کی مهم نه زړه کی جی ثانک یو لوی یو والا بیگ لو بیگ ریسپیکټ اے د دې جنې ثانک یو یارانو ډبل ټیپ کوي کنه ظالمانو بوته مستری کیږي سر مارو اے دوستانو دغه معروف نوم جنې واجر ہے عجیب تھینک یو دغه بای د سې کار ونی شي واجر دما ته والا شکایت او عجیب راکم زای تھینک یو تھینک یو پیک اکاؤنٹونه چا په نوم مجول چې سوګي نه غواړم دی تھینک یو سو مچ جانی ډیره مهرباني مارو نو کوی کوم چې تاسو پښتو یا اردو یا پښتنه نو ان شاء الله تعالی ما ورته ویلې نو ولې به د سې کار کوي چې د چا زړه په خپه کیږي او چې زه نه غواړم بای چې سوګي ونه کی چې تاسو نه غواړئ سوګ به ولې کوي بیگ لو بیگ ریسپیکٹ لو یو دوستانو مننه بس یاره ای افریقا زم د ولی په شانتی ہے پټ پټ غیر اور اور پرې دما نن به دی ویډیو کتلی ولی افریقا زما ویډیو انا وسنه ما وخت اپلوډ کړه رورم پکې غیر او خولا د ولی په شانتی غیر او خه او خه ډیر غشتا ولګي یقینو کا غیر سره کنه واقع دی ګوره یو خبره ته ما مخ کې غیر نه پرې خو دل واده لازم ما پټه بانګیرا نه جوړ شه اوس وګور ماشاءالله واده د انسان سره غیر چلې د مخ نور سره برابرېږي افریقا وای کنه سم سمارټ کار وای کنه جان تاسو یې چاله غوښته مېر باندې مونږه یې چاله غوښته تاسو یې چاله ورته په چاغه کوم جرمني ته راغله ده کنه او کنه راغله ده د پاکستان روپې کول ټوله ډون کلو د جرمني دي ته کار ویلې زه خوراسان تاسو کا زما جرمني نور نه ده پکار ولی دا غلط دا شی راغله ته به خود جرمني کې نه پاتې کیږي اے ولی تاسو یې چاته غټي مونږه چاته مونږه چاته غټو یاره زه خو ځکه وایم کنه اے تاسو مو زه خو ځکه وایم چې ما سوق نشته بد نصیبې سره مور پلارم نشته او ډیر خلک نشته خو تاسو خو به سوق وی کنه تاسو به خامخا غی لګټی هاي سره سو پېستې سره لګو ها وا تاسو سوق نشته مونږ نیو هیڅ کوم نشته ملګریو یا الله مالک دې خبره به ان شاء الله په فایټ کې چا کی سوق نه دا غی سوقي الله بالکل الله وی ملګری وی دوستان وی چا سره الله کنا هغه ته به د هیڅ ضرورت نشته پوه شو سادیا څه سره به ولې ځان لرو غږ غږ ولې دوره خوګ دې سړی چې تش چپې ته نه علاوه اے ولی اواز دې تنخا دې سګو واجی تن خام کونی شوه دی وادری سړی بسم الله جانو درته کوئی نور سره شي کوله مکه وای نو اسه اسه گپ کوله شي لاوا ماشاءالله سمارټ دی هغه مخ یا رب رونو وس پوری خو چا نه را لګل یو ول نه شروع تا وکو لکه مونی کې ودا تی دا سپوزا ان اس ثانک یو ولی ولاته پیرس کې کنه کوم خار کې زلی موشک ملی موشک
ليموش ده انا بيجنم زي بيرس لدير زل راغلهم بيرس نلقى دو دري ساعت اللي دي دقاخ سارا بروتين خخ خوز استاسو سنتروبيز لدير زل راغلهم ده سمندر غاره ده دير خشتا زايده ما باي سره دا پر فرانسه ته لاړ شي کنه د سره پکې ضرور ملاويږي ان شاء الله ټیک تا صحیح ده کنه ولی نه زه به ډیر زیات خوشحال شم اے زه به ساده سره یو پنجګه په لګو باندې ساحل مونږ او تاسو مونږ زو مونږ زو صحیح ده الله ما افریقا ولا نه جدا کپل کو ولا وختي راسي افریقي دي غب ته غلي او مولي قسم دي ان شاء الله روس نه مونږ ګډير کم غب شو ولا دلته دلته افریقا باندې غب نه لګول مونږ وای د افریقا یو بل باندې زو ولي زو هاي بای بای کا بار اوکے بھائی ما اوکے زڑ گیا اللہ پامان اوکے سادی اے آئی لو یو سادی اے مائی جان مائی وائف بچے اے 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 ولی اے